مننه وروره مننه ژوندی اوسې والا بس زیره دې را باندې وکړو وروره نور څه خو د وس نه لرم یو کار به در درکړم وروره دا بس په شیرینۍ کې وروره ریبا کارت په شیرینۍ کې وروره بس چې ما باندې زیرې وکړو ډېر زیات شیرینۍ در باندې وخورم ځکه غټ زیره دې وکړو پوه شئ زمانم خیبر ولی ده تقریبا زما یو 15 کال شپ کال کیږي چې دا کارتونه خرڅوم ان شپ کارتونه خرڅوم او دورځي کرکټ زما اکیډمي ده زما زما کرکټ سره ډیره زیات مینا ده ګم خپل ده انډر 19 ټریل ورک او ټریل ورک دي کې 19 کوچ زما بیټینګ خوښ شو زه 19 کیم نه ورواځم ډیر زیات خوشاله مزګه چې ورډ کپ وشي کپ نن سبا په افغانستان کې تقریبا په سمره خلکو کې ان ورډ کپ وشي کټ تر اتک ډیر زیات مشکل ده نن مخ می ولان کار نو نن می تقریبا یو کار خرچ کړی دی خو د خوشحالي د لاس سیم چې لکه نن می شل لک روپۍ ګټلې دي او شپه باندې زه کارتونه می خرڅول نه ډیر تلې ولس بجو پورې دلته ولاړو ما ان هغه شپه ما ته ډیر دغه وازه کچ یو کار نه خرچ کړی ان نن می کوم روپۍ کړي و نن کوم کار خرچ کړی ان دې جن تل کور پورې زه په خو لاړم دغه اورور چې زمونږ ملګری دی او زما دکان مخ ته کارټونه خرڅي یعنی په دې غریبۍ کې یو خواري کړی دا زیار خلې دی نو دا مطلب د کرکټ بورډ په کرکټ بورډ لخوا نه په انډر 19 کې او ایشیا کپ ته واخصل شو نو دا حقیقت مونږ د دې په خوشحالۍ کې کټ کو او زه خو ګورم زما دکان مخ ته ولاړی تمام ورځ خپل غریبي کوي بیا د دې ترڅنګ خپل کرکټ هم کوي الله ورته استعداد ورکړی دی کرکټ بورډ څخه خاص مننه کوم ځکه چې ما کېنه زه واقع د اوسره کېو ځکه زه آسیا کپ ورلد کپ ته واچولم بابا شکر دې خطر شوه قسم دې کوم دې شپې خوب کړې په خوده کې به کړې خو خوشاله څه چې دې خینو دې دغه مجلس خدای سبا کې صرف کور کې ټو والا بده سي چې والا کور کې چا خټه کې خوب کړې په خوده دې چلاړم دې نه مو می قسم دې جړل رات ته خوشاله نه دې سي والا دې ما ته به خپل کولا جړل رات دا زموږ اکیډمي دا تقریبا زه سار ناراضم عدالت پریکټیس کوم تل ماخامه پوری د کرکټ بورډ څخه ډیر زیات خوشاله ځکه چې تقریبا موږ ته یو میاش کې موږ ته پلار اچول چې موږ سره کوچی زو تقریبا یو میاش موږ سره ډیر زیات خواري وکړه او موږ باندې ډیر زیات کوشش وکړه ځکه چې راتلونکي شاکا کپ ورلد کپ لپاره تیارې ونی سو وغیره لپاره موږ باندې ډیر زیات کار وکړو د کرکټ بورډ څخه ډیر زیات خوشاله نو شاکا کپ ورلد کپ دې تقریبا ډیر وړی کې کرکټ نه ډیر غړ کرکټ دا ان شاء الله ما ورته مادګی نیولې دا او ان شاء الله زه به د خیره پرفورمنس پکې کوم هم ځان لپاره هم د ټیم لپاره هم د افغانستان لپاره ماشا الله خیبر خو ډېر ښه پلیر ده او ډېر وخت نه کیږي چې موږ سره د اکیډمۍ کې د ختیځ روحلات ختیځ کرکټ اکیډمۍ کې ډېر وخت نه موږ سره پریکټیس کوي او دا وړو وړو کې ډېر وړو کې د پریکټیس تر راتللو موږ سره د میچونه کول زمانم شاکر خیبر ورور ما دل تر اعظم سار نه در ما خان پور رشکی ډکو ما کی زره په باندې رشکی ډکو ما نو بیگا دومر خوشاله قسم ده چې بیگام جړه کول چې دا غره خدای پاک زموږ ورور یو زی ته خور سو موږ دوس خوشاله چې بی خد خوشاله ته موږ باندې اختر دوس خوشاله خیبر تقریبا دسی وی چې اته کاله وخت کی کرکټ شروع کړو کو کو نو سورج مخ کی مردوم علی مال والا کدی اقتصادی حال ته ور دی او اوبه بیچاره بچره د شپې به کله لاس خو کله به خو کله ورته ما غوړه ولا کله به ورته مور لاس به کله به لاس ما ته کله به یوځي خو بیگا چې کله مونږ خبر نو غو تر زمونم زنګو زما ورورته وی والا ک څنګه چل خبرې پټیم کی راغله دی څنګه چل خبرې پټیم کی راغله مبارک دی ویو مبارک دی ما هغه وخت زما غلط څه غوړ کورنه این زما مور جړای شروع کړل چې
مونږ دوبره غریبانه لې مونږ دوبره د نصیب او قسمت بس د قسمت مې لري د بس هغه د الله پاک ټینګ راست.